سپین بولدک د هیواد په کچه د صادراتو او وارداتو له مهمو مرکزونو څخه شمیرل کیږي چې د دولت او سوداګرو لپاره ځانګړی اهمیت لري. پر دغه سرحد باندې چې دا خلک پراته دي، دا د شلو کالو سنګي، دا د 15 کال سنګي، دا تقریبا د امیر عبدالرحمن خان وروسته دا خلک پر دغه ځای باندې دا وخت چې دلته پراته وو، دا د پاکستان نسته، دا ملک د انګریزانو په لاس کې دا خلک دلته پراته دي. خو د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ سوداګر وایي د ویش پر دروازه د مسافرو، ځایي کاریګرو او سوداګریزو توکو د ګډ تګ ترڅنګ پاکستان هم زیات کله سوداګرو ته په بېلابېلو نومونو ستونزې جوړوي چې باید دواړه دولتونه یې د هواري لپاره کار وکړي. دا موږ د پاکستان پر مشرانو باندې هم دا غږ کوو چې زموږ سره د ورګروۍ په دغه باندې چلند وکړي. موږ دواړه اسلامي هېوادونو سره ورونه یو چې دا کوم څوک زموږ سره مشکلات دروازې واخواته جوړوي، دوی باید په هغه کې زموږ سره همکاري وکړي. نو موږ د حکومت افغانستان د اسلامي امارت څخه دا غوښتنه لرو چې د دروازه د لغړیانو دپاره لږ لوړه جوړه کړي، جلا یې کړي، د دغه خلکو سره جلا یې کړي، و دې خلکو ته به سهولت پیدا شي. د کندهار د سپین بولدک ولسوالۍ د سوداګرۍ خونې او کمیسارۍ مسؤلین بیا وایي د پخوا په پرتله ګمرکي اسانتیاوې زیاتې، د فساد مخه نیول سوې او د سپین بولدک او چمن ترمنځ لارې کې هم د تګ راتګ لپاره نوي تاسیسات جوړ سوي. خو له پاکستان سره د افغان سوداګرو د ستونزو د هواري لپاره دوی کار کوي. اوس د امارت سره ګمرکات کې تقریبا په دغه ګمرک کې اوس د دې یوه کس هیئت ناست دی چې هغه کې استخباراتي او قومنداني د ولسوالۍ نفر دي او د ولایت مقام څه دي او د ګمرک ریاست څخه خپل سړی کسته، نو د کمیسارۍ څه سړی لرو. دا اوس فساد نشته، مخکې فساد ولو، زموږ عواید په دا ډېر سوي دي چې فساد ختم سوی دی. اوس د هغوی لپاره جلا لار ده او مسافر بیا د نارینه و ځان ته لار ده، د زنانه و ځان ته لار ده، او کم بار وړونکي د لاس ریړۍ چې ورسره یي چې د مسافرو غوټې پکې وړل کېږي، د هغو ځان ته لار ده. د سپین بولدک او چمن دروازه د سوداګریزو توکو او تازه میوو د صادراتو او وارداتو مهمه لار ده، خو زیات کله دغه لار د تازه میوو د فصل پر مهال د پاکستان لخوا د ستونزو له امله تړل کېږي چې زیات زیان یې سوداګرو او د تازه میوې باغ لرونکو ته رسیږي.